هم قبول کی او الله دې د عبادتونو زمانه هم قبول سر سایه به ان شاء الله ورکوي ورکړي دا کم نن دا ورکړي وای کړه نن دا ورکړي 300 روپے سر سایه ته جی سونا 300 روپے سر سایه دا د هر سړی په سر باندې راغلي د ډېره زیاته ګراني شو یقین وکړه ښه دې 300 روپو سر سایه کې به د ماشومانو زنانو نارینو د هر چا نیت کې چې څوک مشر د کلي راغلي دا به په چا باندې فرض وي ویلې مې دی دتا دا په هر هغه سړی باندې فرض ده چې 100,000 روپۍ نغدې یا د 100,000 روپو نغدو سامان د ضرورت ته سامان نه ماسیوا د ده په کور کې نه موجود وي په ده باندې سرسایه فرض راغلې ده ښه مالداري په شریعت کې درې قسمه نه په دې مسله باندې ځان پوه یو هغه ده چې سوال باندې کې خو قید ځان سره یاد ساتی ښه څه باندې کې سوال باندې کې خو د ځان دپاره وایي چا قالې ده د څه دپاره د ځان دپاره دا لفظ مې ولې وي د ځان دپاره موږ خو ټوله ورځ تړتړه چوري او شابه الله پاک مو بخو مدرسه جوړي او الله پاک مو بخو جوړ د ځان د پاره بس سوال نه کې بیا په هغه وخت کې سوال نه راوړي چې پیسې د سره ویو سوال نه کې چې څه پیسې دلته ملنګانی په پکې ګه ما تا نه یادوم زری نه تو خدای ملنګې ښا او حق دې د الله دې بشکره هغه سوالګر ملنګان یادو نه هغه سوالګر ملنګان شو هغه سوالونه کې نو چې سوالونه کله وکړي کنه او کله مړ شنو چې مړ شنو چې وی ګوري نو په بڑو پورې دوه دوه ولا درې درې لکه سلون نه کول لکه روپے موجود راغلی بیا په پیګه دا چې ته لیدلې دي کنه دي دوه دوه درې درې لکه روپے په بڑو پورې مور نه دا سوال په شریعت کې نه راوې حدیث کې راځي چې دا چا ضرورت نه وي او دې سوالو کې د قیامت پر ورځ به الله تعالی پاسې او ټکی کو خبره ده په دې مخ باندې نه وی راغلی الله په امان کې اوسه حدیث کې راځي چې دا چا ضرورت نه وي او دې سوالو کې دا قیامت پرز باندې به الله تعالی پاسې عادت په دې مخ باندې به خدوش خدوش کدوش کدوش الفاظ راځي مخ به سوري سوري راغلي ځکه مخ علي سوري کیږي چې کله دې د مخ حسن ختم شي او چې ته چاته ادري دې د خپل نفس لپاره نو تا خپل مخ حسن دې ختم کو نو څنګه چې په دنیا کې دې د مخ حسن ختم شو داسې دې الله تعالی په آخرت کې د مخ حسن ختم نو سوال باندې کې او سوال ستاره لپاره جایز دی په کوم وخت کې چې تاسو رکوت لا يموت نه ویا زمونږ کتاب دی رفیق مونږ وتا کنز ویو کنز هغه وای چې چا سره قوت لا يموت سوال بل قوت لا يموت دی ته ویل کیږي چې د 24 غنټو د خوراک او د شکاک د 24 غنټو د خوراک او د شکاک سو سره لینو خیر دی او په د 24 غنټو نه کم سره وی نو بیا د نه فار سوال جائز دی او چې دا یاد دینه زیات نو ناروا راغلی دیم نمبر دارا چې تاسو سر سایه ورکړي نو 1,10,000 یا 1,24,000 د دې مناسب روپے یا د دې د روپو مناسب په کور کې د ضرورت ته سامان نما سیوا سامان چې سر موجود دی نو پتا باندې بیا سر سایم واجب ده پتا باندې بیا قربانی مرازی پتا باندې بیا د سر سایه او د قربانی احکامات مترب کیږي نو خپل ځان ته سوچو کې ښا بیا سر سایه یو شړی لمر کول جایز دی لکه یو شړی دی غرو لګیت مولا صاحب لا قاری صاحب لا جمعت امامتیه وته کړی دا او دا غره ورکی دا به یو یا خبر یاد ساته غوري دا سر سایه په د جمعت په امامتیه کې په بدل د تنخواه کې نه ورکوي غوري پیګه د مولا د تنخواه شو ستا سر سایه اون شو دا به اسی صدقه او خیرات ورکوي نو صدقه او خیرات چلی ورکه خیر دی او بدل وینا ورکه نو یو بسر سایه وباسه ان شاء الله په دې کې د غریبانو او خیال ساته وینا می تاسو ټوکلا دویم نمبر دا راغلی د دې شپه احیا د مستحباتونه راغلی د اختر د شپې احیا کول دا مستحباتونه احیا په معنا د عبادت سره په دې شپه باندې چې عبادت وکړي نو خدا بل دا ده چونکی د کې د شهادت ضرورت نشته او خبر ما ناس تو مخ کې شهادت شته او شهادت نشته نو د اعتکاف ولا